پنیشمنت د مور کوست یو غم کم پنیشمنت زه تخته دلم ته ماده دا خبره کی ګوره کنزل کې دا مور نو چې بیا دې د خپل کوست شنو کی تا غلط خبره ولې وکړه لا گیم ولا کوست پړ کی زه ستا مور ته ما کنزل کړي ستا په مور غن منډه ولې غلط خبره کی گیم ولا کوست چې شي ته وکړه ستا مور ته په مور منډه کس په غده مانه یریږي ما در کې لاس در منډله مانه یریږي مور ما کوست راولا کم دا کنزل چې یریږي مانه یریږي خور دی و غم پلی کا ټول ډبل ټاپ ټول ډبل ټاپ زما د کنسلو بدله بدرنه افغان خلک خلی ته ګوره خالي او ستا که غلطه خبر دی وکړه په ټول گیم کې دی میوټ کوما تماشا کو ستا پهله پنیشمنت دا په کونا په چپل کې چپل په کونه کې نیسی دوه پنیشمنت دا خو لکه اگې نیسی او کو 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 اوازونه بو باسي ګډ اوس میوټ چپ نور افغان زنده باد او چا سره پروت یو سپوري او تازه تازه چې افغاني غولې بچي او ولې غړم پتا مسا تا پسې افریده راولم افریده دې تازه تازه افغان غولې ښا ول مخره گیم په طریقې واکه غول مخره دلته خلک ریکارډینګ کوي ستا زما د کنسول نه ریکارډینګ کوي خو خبر نه ریکارډینګ نه کوي نو کوشش کوه چې کنسول مکوا پوښوې اور کنسول مکو دا په دې ته کې بستا فائدې او او آ جانی او جانی نا ټایم ادار کو ټایم اور هلو ټایم اور کو ګور یار میں لائیو بیٹھا ہوں تو سنا کدھر ہے او اچھا اچھا میں لائیو بیٹھا ہوں او ورشا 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 کسٹمر دے کور دے ورانچا ڈبل ڈبل دوستانو ڈبل دے گائز ڈبل دے دوستانو ڈبل دے چرتے لاڑو زما زڑ گئے چرتے لاڑو سالور کا سان سالور گلان دی یاران استاد خو خدوس ګورا زیشان زستا ډېر قدر کوم خو ته د اخزي چې چلای کنه د اخزي ما چلا و پوښوې زه خلانه چلو بیا ستا خو یو ستا مور دغه کینه سپری لټ چکا او راول اپ اشه د افغان راول اپ دا څه کومه دوستانو په درې زره پنیشمنت دی آلتا ورشلته د پاکستان کنسل کې په اډه باندې ملګرو پوښ کې کس اندري ګلان دوستانو پوښ یار پوښ 3000 کور دی یارانو اونلی 3 کې غواړم اونلی 2000 یو مچلی دی یو مچلی اشد افغان یو مچلی پلیکا بس اشد افغان یو مچلی پلیکا په دې الک باندې پنیشمنت کوم صرف یو مچلی پلیکا بس ته مچلی یو مچلی مې وایا یو مچلی دوست یو مچلی ما دې کوم مچلی پلیکا اشد افغان په دې الک باندې پلیز په دې الک باندې پنیشمنت یار یو ځل پلیکا ډبل 13 شو ډبل 13 شو سلیم میر مرحبا ته مانه هغه چې چاینیز ته وشته خو دې کونی ته ولا کنه چې په دې کونی باندې پنیشمنت وکما او دا تاسو رقم کونی ناس چې دا ریکارډینګ کینې نن بیگا ویډیو ګورا کنسل ما کو ګورا په عزت باندې خبره کو هر څړی ماته ځا یو من په ما باندې ځان سره ته جن کو الله دې قسم په دې ما ته واتس اپ کې یو کس راولې غلا ویډیو ما ته ځشان د ما ځشان لا اله الا محمد رسول الله کلمه درته ترونځه به کافر او ما ته ځشان زما مرګره د زړه مرګره د ځان ډېر خسته یو من ته خو غلطه خبره کوي خامخا ریکارډینګ کیږي نه غلط جواب خبر اورا چې ما تا چې اوس کله نه اوس نن ورځ کې کم خانجی ویل کم ما تا چې کوم اوس لایو شو کنه او په ما تا کې چا ول کنزا کړی ول دي هغه د الله د سپی په مرګ مردار کی او تا وکړه ګوره ځالته ورا لم تا ټول نه پهل ما تو وي دا خبيز دي وکړه به او فات او امين پیونه وي تا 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 اګیر هغه له پاتنین سو کې یو خانجی ته وکاتې دي تا پالیشی د ډاکټرانو پالیشی خو زه غنه یم کنه یار او ریسپیکټ عزت یس ریسپیکټ نه او سړی راځو ما ته گیفت کړی دا د زلو غوخي دي د زلو غوخي خو ته نه پوهیږې ته ورپسې بیا هم خبرې کوي ها خدا به لیډ ورک اشد افغان پټبل کې ول نه راولې پنیشمنت دې په پنیشمنت په کومه کنه یار پر بس چې شه پر داستا زور دی داستا زور د 500 نه سه پنیشمنت را باندې وکړه پرې دا مانا سټریک می در باندې جوړو